ډېر ډېر مننه. د ټولو نه وړاندې چې څنګه د دلارمان رورو وي، لوار رورو وي، د نیال حیران رور ته د هغوی د مشر رور د واده مبارکي وایو. خوشحاله یو څنګه چې مشرانو ولنې خادي ده. رحمت خان استاد دغه خبر وکړل او دغه د ویاړ خبره ده چې په دې کې یو ښکلې مشاعره را جوړه شوې ده او دغه ملګري دي، مشران دي، که ځوانان دي، که کشران دي، دغه ورته په غور ناست دي او دغه شعرونه اوري. کله کله پکې خلک چغې سورې هم وایي، خو دغه هلکان دي په زړه کې به یې خامخا څه مستي وي نه چې مستي د سړي سر ته وخېږي، دی به خامخا چغه وخي. خو بیا هم خوشحاله یو چې دانیال حیران رور دومره ښکلې غونډه را جوړه کړې ده او دغه احساسي سړی دی، احساسي ماشوم دی چې شمشاد انګار ور ته مې ویل چې هره ورځ که نه وه نو په دویم ورځ به یې ټلیفون کوو چې خامخا به راځي. خو چې هغه هلک ما ولیدو نو ډېر ماشوم او دومره د لرې نه لکه د قدر وړ مشران، امیر صاحب ناست دی، طاهر صاحب ناست دی، ډاکټر غني صاحب خو لاړو، اقبال لالا دلی دي، شمشاد انګار دلی دي، ډېر مشران دي. دا په ډېرو خبرو باندې ډېر لرې لرې نه ځي، نږدې نه ځي. زه حیران یم چې دغه څومره درانه مشران دانیال راوستي، دا د قدر وړ خبره ده او خپل مشرانو له ډېر ځوان غواړم. امیر صاحب شعرونه به ووایم چې سو پورې بدل ته خزان الوزي، سو پورې بدل ته خزان الوزي، را بشي سپرلی جانانه نظمه، زور کوم قلم او دوی ټوپک راخلي، جنگ لذي زلمی جانانه نظمه، زور کوم قلم او دوی ټوپک راخلي، جنگ لذي زلمی جانانه نظمه. او امیر صاحب یو دوه شعر نور هم دي چې ټولې خبرې مې د یار خوږې دي، ټولې خبرې مې د یار خوږې دي، که نه په خولې کې د ریبار خوږې دي، ټولې خبرې مې د یار خوږې دي، که نه په خولې کې د ریبار خوږې دي. د خوږ اشنا دا شکرلبې شونډې، د خوږ اشنا دا شکرلبې شونډې، لکه خوشحال وایم په جار خوږې دي. مننه. د خوږ اشنا دا شکرلبې شونډې، لکه خوشحال وایم په جار خوږې دي. خازه دغه به درته ستانه خو مې زړه نه تور شوی دی، خو تا ته به دغه شعرونه ووایم. څنګه چې د زما نه زړه تور شوی دی، څنګه چې دی زما نه زړه تور شوی دی، داسې مې دا ستا نه زړه تور شوی دی. هغه یو سړي چې دردولی یم اوس مې له هر چا نه زړه تور شوی دی، هغه یو سړي چې دردولی یم اوس مې له هر چا نه زړه تور شوی دی. او ما ته وایي یو څه په زړه بل څه کې، او ستا نه مې بې ایمانه زړه تور شوی دی. ما ته وایي یو څه په زړه بل څه کې، ستا نه مې بې ایمانه زړه تور شوی دی. اوس دې زړګې صبر که زمانه ته، اوس مې ستا له خوا نه زړه تور شوی دی. خپل زړه مې نیازکه خوراک شوی دی، اوس مې له خپل ځان نه زړه تور شوی دی. څنګه چې یم ستا سیبه داسې شه زما سیبه، څنګه چې یم ستا سیبه داسې شه زما سیبه، لږې خوره خو تلې خوره دا مې بابا سیبه، خپل کړي په ما راړي راشه د کاکا سیبه، خپل کړي په ما راړي راشه د کاکا سیبه. امیر صاحب خدای که وایي څه غواړې غواړم به تا سیبه، خدای که وایي څه غواړې غواړم به تا سیبه، بس ته نیازک خان شه ته پاتې د دنیا سیبه. تاسو کوم شعرونه یادوئ؟ خپلې خور ته تاسو نه تر ملګري ووایي. څوک بېدمه بېمزیزي، څوک بېدمه بېمزیزي، چې په لار د میکدیزي، نوم د تلو په خلو وانخلې ګنې سا مې در پسیزي، نوم د تلو په خلو وانخلې ګنې سا مې در پسیزي. اول حق دې د خور ورکړي بیا په لور دې د کابیزي. اول حق دې د خور ورکړي بیا په لور دې د کابیزي. رحمت صاحب تاسو زه پاټک واوړې زما زړه تر مارګلیزي، تاسو زه پاټک واوړې زما زړه تر مارګلیزي، په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک پستا پخلیزي.
ها بس دغه اخیرنۍ غزل شي دانیال په شان دګي پریو زمانه چې بس یو غزل اول بے قرار بود شو بے قراره بود شو بے لیار بود شو لا خوش په سر پرته ده په قلاره بود شو بے قراره بود شو بے لیار بود شو لا خوش په سر پرته ده په قلاره بود شو ستا د خار په پټ پاتونو ستا لپاره بود شو ستا د خار په پټ پاتونو ستا لپاره بود شو ما ته وګد مزل پروت دی زو پلاره بود شو ما ته وګد مزل پروت دی زو پلاره بود شو ساقي تریو تندې نیولې بې خمار بود شو ساقي تریو تندې نیولې بې خمار بود شو کوټه سری دی سوکې کړي کوټه سری دی سوکې کړي دا مالدار بود شو بیروزګار خار ترا شو بیروزګار بود شو ستا منمه خو نیازه کا لږ بیدار بود شو ډېره مننه مهرباني مشران باندې مشران مسافر فرمایش کوي مسافر یاد ډېره مننه خبرې اوږدېږي خو امجد رور لا یو راغلی دی نو دغه مسافر په زورمنډۍ کې د دانیال ورور د دغه په واده کې راجوړه شوې مشاعره ګوري اوري نو د هغوی هم ډېره مننه کوو چې د کارونو نه به ستړي راغلي او دغه مونږ برداشت کوي او مونږ اوري بس لنډ دغه چې ما به د هر چا نه ګټل بلوري ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو پتا به مې بیلل بلوري د هغې وخت نه زما یم پتا دواړو یو ځای چې به کول بلوري د هغې وخت نه زما یم پتا دواړو یو ځای چې به کول بلوري ستا د دې ډکې خولې خندا دپاره ما به قص پتا بیلل بلوري ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به قص پتا بیلل بلوري څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بلوري څنګ په بانه به رانږدې شوې راته ما چې به کله شمارول بلوري ستانه به هیر وي ما ته یاد دي ګرانه تا به جړل تا به غوښتل بلوري نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري نن مې په ډېره موده پس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري ور په یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن ښکلول بلوري ور په یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن ښکلول بلوري چې به خفه شو منیازه کستانه تا به په روغه کې راوړل بلوري مننه